بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، د الله رب العزت په توفیق سره د مؤمن بنده خویونه بیانیدو او په هغه سلسله کې الحمدلله نن 250 بیان او ناسته ده، د دې لپاره چې دا خویونه موږ ځان کې راولو او موږ کامیاب شو دنیا او آخرت کې. دیل مخ کی چی موضوع بارک خبرو کم کم خوی بارک چی بنن بحث کی، یو دا خبر یاد کی گورا کامیابی لار کمونگ دا غوارو چی مسلمانان عموما او پختان خصوصا کامیاب شی، نو آغی لار داد چی منگ دا اللہ دا دین مطابق جوان تیر کو. کما ته ډیر خلک میسیج کی خصوصا د میاش دوو شو او چې کله دا پنا حق خلک وجل کیږي او یو ځکه او بل ځکه او دا نږدې ورځو کې سو واقعات رالو چې پښتنو ته نصیحت او پښتانه به څنګه کامیاب شي او څنګه به الله دې جاکونه وساتي. چکله او ته تر دین خبره شروع کی گنده دانه دانه ایمنګ ته دیسی نصیحتو کی جلای سره مون کامیاب شو زمونګ معاشره برابر شي خو ته الله و ان ته دا فری ده کنه وزته سون ده ته پوس کو ما ته دیسی لا روح ہے چاګه د دین نه لاوی بللار او پغی کی دی زمونګ د وینو می حفاظت دی پای کی د امن او امانو می پای کی دی زمونګ د عزتونو خیال ساتلې شوی زمونږ پکې د معلوم خیال ساتلې شوی زمونږ پکې د دینو خیال ساتلې شوی زمونږ د بوډا پکې خیال ساتلې شوی زمونږ پکې د کشرو خیال ساتلې شوی زمونږ د ماشوم پکې خیال ساتلې شوی. ما ته یو خیزه بل کومه لار ده؟ ها لار شتي کومګ دا غوړو کنه چې ظلم نه بچ شو په یو بل ظلم ونه کو یو بل پنا حق مړ نه کو د یو بل مالونه په ناروا طریقو سره ونه خورو امن او امان راشي یو بل سره ورولي مضبوطه پاتې شي فحاشۍ نه بچ شو خور لور زمونږ په عزت کې پاتې شي مور زمونږ په عزت کې پاتې شي ځوانان زمونږ د نشو تماشو نه بچ شي او داسې پسې زه یو بېشماره خبرې دي. دا ټولې مسلې چې حل کول غواړي دا کی بنیادی لار هغه د الله دین ته واپس کېدل دي، ځکه چې څه هم ناروا کار کیږي که هر قسمه ناروا کار دی د هغې وجه هغه دا چې دا څوک چې کوي یا څوک چې پکې واقع دی د دې دین نه لرې دی. نو زه پوه نه شوم په دې چې آخر دا کامیابی کم ذکر ده چې دا په دین کې دی. دین خو الحمدلله زمونږ د دنیا هم خیال ساتلی دی زمونږ د دین هم خیال ساتلی، یعنی الله رب العزت ګوره مونږ ته داسې دین هم نه دی رالېږلی چې زمونږ دنیا ته پکې نقصان دی. لکه اوس یو بې دینه سړی دی دین نه په دې تنګ دی چې دنیا ته پکې نقصان دی، نو موږ خو دا وایو چې الله داسې دین رالېږلی چې زمونږ دنیا ته پکې هم نقصان نشتی. زمونږ دنیا ته پکې څه نقصان دی؟ ته دین، ته دین د بچو سره د محبت نه منع کړی، ښځې سره د محبت نه منع کړی، ته د جایز خواهشاتو د پوره کولو نه منع کړی، ته د رزق د ګټلو نه منع کړی، ته د کور د جوړولو نه منع کړی، ته د ښایسته جامې پیزار غم خادي نه منع کړی. دغه دنیا ده ورسره دین کوه هغه دین زموږ لګي که موږ شمار کړو که نه. یو پیر ما یو درس کې شمار کړی وه سیدې سي تقریبي چې یو سړي 60 کاله عمر یا اویا په دې 60 اویا کاله کې موږ 15 کاله دین دپاره نه دي ورکړي 15 کاله خو چې چاته نصیحت د دین شروع کړو نه نه
نو نه نه څه مطلب دی؟ ته به وایي چې د سهار نه شپې پورې د هر څه په دین قربان کړو، که غواړو موږ دا چې موږ کامیاب شو او امن و امان راشي او ورورولي زموږ مضبوطه پاتې شي او د ګناهونو نه بچ شو او معاشره برابر شي، هغې لاره ده کړی چې د الله دین ته واپس شو. د الله هغه دین ته دین چې کله ویلی شي د الله دین، که نه هغې نه مراد قرآن او حدیث یې، خود ساخته دین نه، چې دا د پلاني فرقې والا دین دی او دا د پلاني تنظیم والا دین دی. نه نه، دین هغه چې کوم الله رالېږلی دی، چې دې دین ته موږ واپس شو زموږ هر مسله حل کېږي، هر مسله زموږ حل کېدی شي. نو دا یو نصیحت و پاوله کې چې ولې موږ د مؤمنانو دا خویونه بیانوو؟ نه د مؤمنانو دا خویونه ولې بیانوو؟ چې ځان کې راوړو څه به وشي؟ چې کامیاب شو. کامیابۍ لار دا ده اوس دا د مؤمنانو خویونه بیانېږي که نه، په دې کې دا خوی نه و راغلی چې مؤمن د بل سره ظلم نه کوي، مؤمن په ناحق وجل نه کوي، مؤمن پردی حق نه خوري، مؤمن فحاشي نه کوي، مؤمن نشې نه کوي، مؤمن دروغ نه وایي، مؤمن تاجر د دوکو دړاکو نه ځان لرې ساتي، مؤمن چې پلار وي نو هغه د بچو حق ادا کوي، مؤمن چې خاون وي هغه د ښځې حق ادا کوي، مؤمنه چې ښځې هغه د خاون حق ادا کوي. اوس زموږ موضوع روانه دي چې مؤمن کله بچی نو هغه د مور پلار د حقوقو خیال ساتي. ته نور د معاشرې برابرول او کامیابي څه ته وایې؟ ما ته خو دا پته نشتې دی. نو که چاته څه بله څه کامیابي معلومه وي او بله یو لارې پیدا کړي، هغه دې موږ ته بیان کړي چې او یو بله لار هم د کامیابۍ شته. نو لار د کامیابۍ په دنیا او په آخرت کې، په دنیا او په آخرت کې هغه د الله په دین باندې عمل کول دي. خو کیدی شي یو سړی تا ته یو لار پیدا کړي، یو مختصر غونته کې د وقتی طور کامیابۍ لپاره، هغه کامیابۍ به وقتی طور وي، هغه لار به څه وخته پورې وچلېږي، په آخرت کې به تا ته کامیابۍ نه میلاویږي. هر چې لار د دین ده، د ته له کامیابۍ د دنیا هم درکوي، کامیابۍ د آخرت تر هم درکوي، او هر څه به دې په حفاظت کې پاتې شي. د ټول ناول دین بیا عقل، عزت، ښځه، بچی، معاشره، ملک، ځمکه، هر څه برابر پاتې کېږي چې کله موږ صحیح دین ته واپس شو. الله رب العزت دې موږ هغه دین ته واپس کړي کوم دین چې هغه رالېږلی دی، او الله رب العزت دې موږ له په دې دین باندې عمل کولو توفیق راکړي، او الله رب العزت دې موږ په دې دین باندې پوه کړي. چې پوه شو نو بیا به صحیح عمل وکړو، موږ به پوه هم صحیح نه یو، نو چې الله به موږ صحیح پوه کړي. ځکه چې بعضو حضراتو د دین یو نقشم که چېرته بیان کړی ده، نو هغه غلطه بیان کړی ده، د هغې د لاسه افراط و تفرید کې خلک واقع شوي دي، یا خو د حد نه وړېدلي دي، یا بالکل راکم شوي دي. ځکه چې بیانوونکي هغه دین هغه شان نه دی بیان کړی څنګه چې الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. نو دا خویونه چې موږ بیانوو د مؤمنانو، دا دلته موږ ناست یو، او په دې کې یو سړی ماته وایي چې ته پښتنو ته نصیحت، نو دا ځینې څه دپاره بیانوم؟ دلته څه نمبری زیاتېږي که څه کیسه؟ که نه بهر چې وځي دغه چې څوک ولاړ دی د حکومت ته طرف نه، چې څوک بیانو کې هغه له یو زر روپۍ ورکو، او چې څوک ورته ناست هغه له 200 روپۍ ورکو. زه الحمدلله د 15-16 کالونه لګیا یم ډېر، یعنی زما کم عمر، الحمدلله چې ما دا دعوت او خیرخواهي او نصیحت شروع کړ. په دې کې یو سړی ما ته وایي پښتنو ته نصیحت، چې نصیحت به ښکري که څه وایي، که څه ښکري. لکه بعض زموږ باره کې وایي که نه، وایي چې ده تبلیغ کې وخت لګولی دی، څومره مزه به یې کړی. اوس ما ته دا پته نه چې تبلیغ څه ته وایي. دا تبلیغ نه دی، زه چې کوم که نه بل څه شی دی تبلیغ. وایي چې تبلیغ کې وخت لګولی، نو زموږ دا بعضې خبرې موږ وکړو سوچ ورته زموږ نه وي چې دا زه څه یم، او دا زه څه کوم، او دا ما کومه خبره وکړه. نو دا څومره خبرې چې کېږي که نه، دا اول زما خپل ځان ته نصیحتونه دي، بیا تاسو ته دي، او الحمدلله ثم الحمدلله د ډېرو بېشماره خلکو اصلاح الله کړې ده، هم په دې دین بیانولو سره اصلاح کېږي. ګوره، یو سړی دی هغه نشې تماشې کوي، ظلم کوي، زیاتې کوي. که ته دا غواړې چې دا سړی د دې کارونو نه بچ شي که نه، او د دې نه لاس راکاږي، دې ته به ټوپک نشي یېرولی. ټوپک په سحده پورې کېدی شي ویېرېږي،
هر وو خوته د سره ټوپک کېدی شي ټوپک په مقابله کې دی ته نه زور وي نشي کېدی کېدی شي په خاندان او په نسب او په زور کې زور وري ته دې څنګه منه کې کېدی شي ډېر مالدار وي چا به اوس نه رسي ته دې څنګه منه کې کېدی شي د باډۍ نه ډېر زور وري ته نشي منه کولی سو سره کې طریقه دا ده چې دې د الله په دین پوه کړې د هر څه پرېږدي چې دې پوه شي چې الله څه وایي ما ته زه خو د هغه بندې یم او زه چې د چا بندې یم هغه ما د دې کارونه نه منع کوي اصلاح د زړونو د کور د ملک د کلي د علاقې د قام او د نسب او د معاشرې هغه په دې سره راځي چې هغوی ته سوچه دین بیان کړی شي الله رب العزت زموږ ټولو اصلاح وکړي ښه مونږ دا مسله بیانوله که تاسو ته یادي تاجر مسلمان څنګه مسلمان تاجر مسلمان د خپلو بچو سره څنګه ژوند تېری بیا مونږ دا موضوع شروع کړې و مسلمان د مور پلار سره څنګه ژوند تېری او دې کې مونږ څه نه څه خبرې کړې وې مونږ باقي خبرې وه روان درس ته پرېږدو دا خبره د اختر نه مخکې وه د اختر نه مخکې وه یو څو خبرې دې موضوع کې پاتې چې هغه پوره کړو وبه ان شاء الله روانې جمعې شپې له بیا د مؤمن بل خوی بیانو د الله په توفیق سره خبره مونږ دې باب کې ذکر کولی چې مؤمن ولې د مور پلار سره ښه کوي ولې یو سړی ژوند تېری د مور پلار سره نو په ښایسته طریقې سره تېری د هغې یو څو وجې ما ذکر کړې وو ټوله غټه وجه چې د مور پلار سره ښه کول دا بندګي د الله ده دا عبادت کول دي او په دې باندې مونږ ته حکم شوی ده الله د طرف نه او په هغې مونږ یو څو ایتونه ذکر کړو او مونږ دا خبره هم ذکر کړو چې دا د انبیاو طریقه ده څومره نیکان خلک چې راغلي دي که نه د آدم علیه السلام نه ولو د قیامت پورې به راځي د ټولو نیکانو او دیندار خلکو دا طریقه ده چې هغوی د مور پلار سره احسان کوي او ما دا خبره هم ذکر کړې په دې تاسو ته به یاد که نه چې دا موضوع یوازې د دې لپاره نه دی چې مونږ یې ماشوم ته بیان کړو د ماشوم نه زیات ضرورت مونږ ته دی چې مونږ یې واورو ماشوم خو ډېر ښه دی کوم ماشوم د مور پلار سره ظلم کړی ماشوم چې د ظلم کړی مور پلار سره ماشوم که چغې چغارې ووایي ورانې وکړي خو ماشوم دې رانیوه کېږي نه پاکوي ظلم څوک کوي ظلم بالغ کوي په مور پلار باندې ګزاره هغه بالغ کوي د مور پلار حق نه ادا کول د دې تپوس د مشر نه کېږي ماشوم نه خو تپوس نه کېږي نو دې موضوع ته زموږ ډېر ضرورت دی چې مونږ یې واورو مونږ پرې ځان پوه کړو چې د مور پلار سره یو مسلمان او دیندار او تقوادار سړی څنګه ژوند تېروي نو د انبیاو دا طریقه ده د نوح علیه السلام تذکره الله سورت نوح کې کړې ده ابا د مور پلار دپاره دعاګانې غوښتې رب اغفر لي ولي والدي د مور پلار سره احسان دی دې باره کې خبره شي ابراهیم علیه السلام خپل پلار له دعوت ورکړو د بوتانو د بندګۍ نه منع کوو په ښایسته طریقې سره په نرمۍ سره او دی ورته ویلو یا ابتي انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن ای پلار زه یېرېږم داسې نه چې د رحمان د طرف نه به ته عذاب رانشي دا د مور پلار سره احسان دی چې ته هغوی ته هغه لار وښیې چې هغه لار جنت ته رسي او د هغه لارې نه یې منع کړي کومه لار چې جهنم ته رسي اسماعیل علیه السلام تاسو ته قصه یاده ده چې پلار د هغه ابراهیم علیه السلام چې کله خوب ولیدو چې زه د خپل بچی حلالومه سحر له بچی ته وی وی انی اری فی المنام انی اذبحک زوی وی زه تا په خوب کې اینم چې زه دې حلالومه فانظر ماذا ترى نو ستا سره یې د ته به کوم سوچ وکړه هغه ورته وی دا د دیندار او د مؤمن بچی طریقه ده ويا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين إبلار أوكا غسا چه ده ستا تأمر كيجي أو ما با أمومي ده صبر كون كنا مقصدي خبر داده چه ده مور بلار سر خلق كول ده طريقة ده چه ده ده أنبياو ده ده نيكانو خلقو أو پا دي الله وسيط کرده كيو سڑا منگ تداو چه ده مور بلار سر خلق كول ولی لازم دي زرط يسو وجه مي ذكر کرده يسو تنن ذكر کو يو وجه داده د مور پلار سره ښه کول په هغه اعمالو کې دي چې د الله رب العزت ډېر خوښ دي او دې باب کې یو حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې
عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ وی ما در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخپل تا پوس کرو ایو العمل احب الى اللہ دا اللہ رب العزت پا اعمالو کی کم یو عمل دیر وقت دا ما بخپل تا پوس کرو وی ما تیوی چی الصلاة على وقتها موس بخپل تیم کول دا بہترین عمل دا اللہ رب العزت وقت وی ما تیوی چی ثم ای پا دی بسی بیا کم یو عمل دا اللہ دیر وقت وی را تیوی چی بر الوالدین دا مور پلار سر خکول دا مور پلار سر خکول آغا عبادت تی چی دا اللہ رب العزت دیر زیاد وقت وی بیا مو تیوی چی ثم ای دا دینا بعد بیا کم یو وی را تیوی الجهاد فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی جهاد اور اللہ پلار کی جهاد سمر خط عبادت تی وغیر دا مور پلار سر دا خوک کولو نو رسط ذکر کردی تی من دا مور پلار سر خک پا دی کو زکر چی دا طول و نزیاد حق دار زمان دا خو اگر سوک تی اگر دا مور پلار تی کنه خزا کنه بچی نه دلیل پیتا خیم الحمدللہ پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث تا ابو هریرہ رضی اللہ عنہ وی جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو کس را گئی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوال او تب اوسیو کو دیر ناشناوی من احق الناس بحسن صحابتی اللہ رسول سوک دیر حق دار دی چیزا اس را خوکا دلی سوک دیر حق دار دی وی را تیوی چی امک ستا مور بیاو تا کسوی ثم من بیا وی امک ستا مور وی بیا وی ستا مور وی ثم من سلورم پیری که اگو تی ابو کستا پلار دا اگر خلق دی چی دیر حق دار دی جمعو سر خوکو دا دینم دیر حق دار دی دا خزینم دیر حق دار دی دا بچورم دیر حق دار دی او زدہ نیوی ما چی یو طرف تا منگ پا حق کی کوتا ہیوکو زمانگا دا پختنو گٹا مسئلہ آگا دا دا چی منگا وسطیت تا دیر توجو نورکو درمیان روی چو تا ہوئی منگ یا برا یا بالکل کتا نکہ نسیت تو کوئی چی دا مور پلار حق تو دا دیر حق دار دی دا خو کولو نو چی عمل پی شروع کی جی دوم رب کے مخ کے لڑ سی چی اگر نور خوشا کی جی کم خرک دی دا کوئی حقوق زائے کی خزا بچی رونا خوین دی دا طول ختم کی او کا عمل پی نکی او تو تا دی سوئے چی را تا دی خزیم حق دی یا اگر بیا خزی را دوم را توجہ ور کی چی مور پلار او ہر صدا تیر کی نتب درمیان روی کے او درمیان روی سے تو ہوئی منزنی لار چی دا ہر چا حق حق دار تو واپس کوا او دا چا چی کم حق دا گا دا کوا او پا دی خواوشا خلکو کی پتا بانی دا طول و نزیت حق اگر دا مور پلار تی دا دی حدیث نوازیہ شو کنا دا دی نوازیہ کسو کرا تو ہوئی چی ولی دا مور پلار سر خکا ہوئی ولی دیندار سڑے دا مور پلار بے دبی نہ کئی دا مور پلار نا فرمانی نڈیر یری گی نو جواب دا دے اسلام زمان دی دین دا مور پلار نا فرمانی کول پا غٹو گناونو کی غٹ گنا شمار کلی دا لیکن یو خو غٹ گنای او پا غٹو کی غٹ گنا اگر یو سو دی یو پا که دا مور پلار نا فرمانی کول عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما روایت تا امام بخاری را وڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویل کبائر غڑ گناونا دا دی الاشراک باللہ دا اللہ سر شرک کور وعقوق الوالدین دا مور پلار نافرمانی کور وقتل النفس او پنا حق یو نفس وجل والیمین الغموس او پا دروغ قسمون خورل لیکن گو مقصد زمان دلتا سرے مور پلار نافرمانی کور دا پا غٹو گناونو کی غٹو گناہ تھا خواہ یو خبر او سر دا یاد ہے کہی چی دا مور پلار آگا خبر با نمانی چاکا دا اللہ دا شریعت سر ٹکراو کری لیکن چی کلا مور پلاروں سلی تا دا دیسی خبر وی چاکا دا شریعت سی خلافی لیکن سلی تا وی تا دا خبر خز طلاق لکھ ولی چی زمان دا زڑا یخشی او ترا وی لگی چی ربسا بی ویلی دی دو چی ربی دا زڑا اللہ یخی نا دا بی زڑا با تا پا دی نیخی چی تا دیو انسان سر ظلم کی یا پلار را تا دی سی ویلی دی لیکن مانا کسان تا پوس کی کنو یا پلار را بانی پابندی لگو ویلی دی چی تبا دا خپل و خپلوانو سر اگر و تا خولی پا گو تا کری و تا
چې د دوی په درشل بخپل ایږي دا مون کشتی کې نشتی که زمانه پیدا ای نو په دغه طرف بخپل ایږي دا وی جنازې له بنځي دا وی ته پوس بنکې دا وی سر به مرسته نه کی په دې شته کې خپل خبره مني ها ولې بنه مني بارك الله فيك ځکه چې دې ځکه د پلار په منلو کې د خالق نه فرمانی ده هلته الله ته وی چې نه تعلقات مه خرابو ورورولي به نه کمزوري کې اگر که یو کس زیاتې نیمو کې څه خبره نه ده خو د هغې د لاسه دومره سختي ما چې هغه ولیکي تاسو ته ووي که نه چې اصلاح د دین نه علاوه بل په څه کېږي دا څومره ښایسته دین دی ځه یعنی زمونږ معاشره کې دا دي چې یو سړي درسره زیاتې وکړو اگر که هغه ستا ورور دی تره دی ماما دی ته به دو چنده کې بیا به ورته خلک نه روم وایي بیا به ورته خلک تکړه م وایي شریعت تاته وایي چې نه خیر دی رور دی دی تره دی ماما دی دوست دی یار دی کلیوال دی خور ده ترور ده خیر دی ګزاره وکړه ځه څه مو خیال دی اصلاح په دې اولنۍ خبرې سره راځي که په دویمې سره دویمې سره څومره ښایسته به هغه کلی څومره ښایسته به هغه معاشره یي څومره ښایسته به هغه ملک یي چې هغې کې دا خبره تطبیق شي چې نه خیر ده زمونږ رور دی زه خیر دی دا زمونږ تره دی دا ماما دی دا کاکا دی دا کلیوال دی دا سپینګیری دی دا عالم دی زه خیر دی دا جاهل دی چې کله د دې خبرو لحاظ وساتلی شو د ټولو معاشره به څومره مزیداره شي الله دې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي نو د مور پلار نه فرمانی د دینه به ځان ساتي الا دا چې مور پلار د ته داسې څه ووایي چې هغې کې د دین هغې کې د دین خلاف راشي ګوره حدیث کې راځي چې لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق د مخلوق اطاعت به نه کیږي د خالق په نافرمانۍ کې د مخلوق اطاعت به نه کیږي د خالق په نافرمانۍ کې اوس هغه مخلوق کې د مور پلار راځي که نه راځي مور پلار ښځه بچي ملګري بچایان کشران مشران قاضیان علما ټول به کې دننه راي چې هر څوک تا ته داسې خبر وکړي چې هغې د الله نه فرماني هغې به عمل نه کوي الله رب العزت موږ د هغه د نافرمانۍ نه وساتي ګوره زه ته دې کې یو فایده ذکر کړم سورة بني اسرائيل کې الله رب العزت یو څو آیتونه په دې مسله کې رالیږلي چې د مور پلار سره ښه کوه هغه آیتونه په آخر کې الله وایي ربکم اعلم بما فی نفوسکم الله په هغه څه پوه دی چې ستاسو په نفسونو کې دننه دي سوال دا دی چې الله موږ ته وایي د مور پلار سره ښه کوه بیا منځ کې ووایي زه ستاسو په زړونو پوه یم ولې جواب دا دی ګوره د مور پلار سره چې څوک ښه کوي که نه هغه دوه قسمه وي یو هغه چې د مور پلار سره دا ښه کول عبادت ګڼي مور پلار سره ښه کول عبادت ګڼي اوس دې عبادت ګڼي او که نه ګڼي په دې څوک پوه دی الله پوه دی موږ ته خو پته نشته یو سړی د مور پلار سره ښه کوي په دې چې مجبوره دي یعنی کور کې اوسی میراث ته ناستې خلق بسه وي ښه لاړ کله سړی د کور نه وځي پلار ورته وي دا وکړه مور ورته وي دا وکړه یا ټېلیفون ورته وکړي ماله دا په کار صحیح ده او دی ولا هغه وکړي او زړه کې په دې خوشحاله نه وي دا دې عبادت وګڼو دا دې خوشحاله دا کار یې وکړو ګوره کار ګوره دواړو وکړو د تاسو ته نصیحت کوم خپل عمل برباد نه کوي چېرته ګوره د معمولی خبرې د لاسه یو ښه عمل د سړي برباد شي دوه کسان دي دواړو یو شان کار وکړو دم دغه کار وکړو دم دا کار وکړو خو ده چې دا کار کوو دی خوشحاله او ده د الله بندګي ګڼله هغه بل هم دا کار وکړو خو زړه کې خفه دی لکه زه بله مثال درکړم پلار دې ته ټېلیفون وکړو چې ما له یو زر روپۍ راوړي ښه در وبهېږم او بیا بینک ته ورلې ولېږئ د ته زر روپۍ زر روپۍ خو تاسې هم ولېږلې خو تا عبادت ونه ګڼو الله ته پته وو چې ستا زړه کې څه هغه بل
وته پلار یو زر روپۍ راولېږه، هغه په قربان ورسره یو پنځه سوه سره زیاتې کړې. بیا ټېلیفون وکړو که دا کمی نورې در ولېږه. ګوره هغه پیسې دم ولېږلې او دم ولېږلې. والله اعلم بما في نفوسكم، الله وي په زړونو ستاسو کې څه دي دا ماته پته ده. چې ښه کې که نه کله مور پلار سره، نو پرون تندې کوه، پرون تندې. بله دا درته ووایم، بس خلک دا محسوسوي چې یعنې زه یو قسمه غر مې په شا کړی د وحود غر، او ډېره غټه توره مې وویله چې د مور پلار سره دا منډه وه. کله چې دې خپل عمل ته په دې نظر وکتو د مور پلار سره چې ته ښه کې که نه، بیا به یې نه کې. ولې بیا به یې نه کې؟ نه، عمل دته غټ ښکاره شو چې ما ډېر څه کړي دي. نو چې ډېر څه مې کړي دي ته کمزوری شو په عمل کې. کله چې مې د مور پلار مسله راشي که نه، سوچ دې ته کوو چې دا ته چې کوم څه کې دا د هغوی د احساناتو په مقابله کې قطرم نه ده. دې سره به په تا کې جذبه راځي چې ته د مور پلار سره څه وکړې، د مور پلار سره ښه وکړې، خپل عمل لږ ګڼه. او دا حقیقت دی، دا نه چې زه تاسو ته یم چې په زور یې لږ ګڼئ. زه ګورې تاسو ته دا نه یمه چې د مور پلار سره چې کوم ښه کوئ دا په زور لږ ګڼئ. نه، دا حقیقت دی، هغه لږ دي، دا حقیقت دی. یعنې یو کس دې ماته دا وایي چې ستا دا خبره حقیقت نه دی، دا زه چې څه کوم دا ډېر زیات دي د هغې نه څه چې مور پلار ما سره کړي دي. څوک دې وایي ماته دا؟ هغه مور پلار چې د بچي د سره خیال نه ساتي او نه بې سبقونه ویلي دي او نه ولا تربیت ورکړې، والله که دوی حق څوک ادا کړي. دا چې تربیت یې ولا نه دی کړې، دا چې سبقونه یې نه دي ویلي، دا چې هېڅ ډېر نعمتونه یې ولا نه دي ورکړي، څه نعمتونو کوشش یې ولا نه دی کړی، د دې مور پلار حق نه ادا کېږي، نو نورو به څنګه حق ادا کړي؟ ځکه د مور پلار سره چې څه کوې نو هغه څه ګڼه، هغه عبادت ګڼه او لږې ګڼه. او دا درته ووایم، د مور پلار سره ښه کول د مصیبتونو نه د وتو لار ده. ډېر خلک ما پسې راځي تپوسونه ټېلیفونونه راشي دلته په مصیبت کې نښته یم، په غم کې یم، کار نشتی، د مزدورۍ مزه نشتی، پیسو کې برکت نشتی، بچی دیسې، عمل دیسې، کپیل دیسې، کار دیسې. مصیبت دی، غم دی، د دې نه د وتو یو لار ده چې ته مور پلار سره ښه کې. دلیل پرې ته ښیم، صحیحینو کې حدیث دی، صحیح بخاری سی مسلم کې، هغه درې کسانو قصه ته یاد ده. الله اکبر. هغه درې کسان چې په سفر روان وو، باران شو او هغوی غار ته ورننوتو، د برې نه یو کاڼی راولېدو او د غار دا خوله هغه بنده کړه. اخیر کې درې دوی کوشش وکړو خو هغه کاڼی کله خوځېدو، خو سم ګټو. نو بیا دوی دا مشوره وکړه چې هر یو به خپل یو نیک عمل الله ته وسیله کړو، چې الله ما دا عمل ستا دپاره کړی، د دې د لاسه موږ نه دا سخته لرې. هغه یو هغه عمل وسیله کو چې زما د تره لور وه، ډېره ښایسته وه، او ما هغې له د زینا دعوت ورکړی و، خو هغې نه منله. بیا د هغې ورځ پیسو ته ضرورت راغی، زه حاصل ذکر کړو، پیسو ته ضرورت راغی، ما نه پیسې وغوښتې. وی ما ورته دا به اله در کوم چې کله ته ما پرېږدې چې زه خپل حاجت پوره کړم. وی هغې وی چې صحیح ده، مجبوره شو چې کله دا ځوان هلک بلکل د هغې د څلورو اندامونو منځ کې کېناستو، نو هغې ورته ناشنا خبره وکړه، وی اتق الله، الله نه یېرېږي. یا الله وی د دغه ځي نه راپاسېدلې یم، ستا د یېرې د لاسه دغه ځي نه راپاسېدلې ګران دي. زه کسانو ته یم، زه یم په موبایل کې د تصویر دیسې اوچته ول ګران وي، دا هم ګټ ایمان غواړي چې ته دیسې کې ونه ګورې وته. نو چې ځوان هلک د جنۍ سره جدا شي او جنۍ محتاج وي، څه ورته ویلی نه شي، او د دغه زینه دی راپاسي، د الله د یارې نه دا لوی ایمان غواړي. نو چېرته سوچ مه کوئ د داسې امتحاناتو، بلکې سوال کوئ یا الله د داسې امتحان نه مساته. الله دې موږ ټولو باندې پردې راواچوي، الله دې موږ د داسې امتحانونو نه بچ کړي. نو هغه کاڼی لږ وخوځېد. هغه بل کس دا ویلي وو، یو ما سره یو کس کار کړی و،
مزدوری کړي او بیسه خبره ترلې هغه خپل مزدوری پرې خو دلا وی نه هغه ولې دوه ساتل او کاروبار ولې به روان کو تر دې چې دسی ولا ک پورا هغه به د غواګانو د سارونو ډکو د ټول ایمان ګوره دي څو وخت بعد دغه سړی چې ته ضرورت راغلی دی کله کله سړی دي چې ګرمه کې لکه خبر وو کې بیا وروسته یاره د دې کوم خوي راغلی دی یاره زما هغه پیسي هغه مزدوري نه هغه وتې دغه ټول شته دي چې ګپ مه لګوه تا مسخري شروع کړه زما هغه پیسې لګوې ګپ نه لګوم دا هغه پیسي وی یا الله ستا د یېرې نه ما دا کار کړی و نو دې سختي نه موږ لري کې نو هغه کاڼې لږ وخوځېدو د یو پکې دا وی دې لپاره ما دا حدیث ووی اللهم انه کان لی ابوان شیخان کبیران دا ستاسو ټولو دپاره ډېر اهم دی خصوصا مسافرو دپاره هر قسم مصیبت نه د وتو لار ده موږ خو عادت یو د هغه وظیفو سره هغه ملک کې چې راله موریان راکي اکثر هغه بېدلیله موږ عادت یو د تعویزونو سره موږ عادت یو د یو لاکھ پیری دوه او دو لاکھ پیری دوه او ورسره به چې دی شپږ سوه رکاته مونځ وکړي او دا ټول بېدلیله اعمال دي خو چې کله داسې نسخه چاته وکړې دا ما یو کس ته ویلې وه ما پسې یو کس راغه ما ته ویوي ډېرې زیاتې مسئلې دي راته نو زه چې ذهن کې مې کم څه داسې را شي قرآن حدیث کې به شي زه ورته بیان کړم دا وظیفه ما ته یې وظیفه راته وکړه ما ورته د مور پلار سره کوه داسې یو منټې ما ته کتو چې زه د وظیفې خبره کوم او دی څه وایي مور پلار سره کوه ما یې کسې مزې در نه کړه نه نه سې لکه دا وظیفه نو ما ته وظیفه څه ته یو عمل یادې چې الله بستا د سخت لري کیږي یا ما دا داسې عمل دی چې الله بتا دې سختې نه وباسي بیا مو ته دا حدیث ذکر کړو هم داسې ډېره مزه یې ولې ورنه کړه لاړو خو داسې ځکه چې زموږ له دا مزه راکړي دا اوس ما درته ویلی وی کنه چې شپېته زره پیرې به سبحان الله وي او یو لاکھ پیرې به ورسره لا حول ولا قوت الا بالله وي او ورسره به دوه سوه رکعته لمونځ کوي بې دلیله بیا به ډېر خوشاله دی دریم دا وی الله زما مور پلار دی ته وکي زما مور پلار دی خو دا مور پلار څنګه دی شیخانی کبیران عمر زیات ته ډیر بوډا گاجی او ما تیر شي درس کی خبره کړی چې ډیر بوډا گاجی شاوې ضرورت ډیر شي او زب دا هغه وخت په وی چې کله به ما ساروی ولا شل ساروی به مو درول نو دا هغه وخت پورې به ما په نس کې نو بچوس کول نه په خزه تر څو چې مور پلار مې اسکلي دا وي زما طریقه وه فنعا بي طلب الشجر یوما نو یو ورځ دې ونو پسې ګرځېدمه لرګو پسې ډېر لرې لاړم ځنګل کې ناوخته شو چې راله به نو هغه دواړه اوږده شي بس ما څاروی ودرو پی مې ولشل چې راله مې هغه دواړه اوده پراته دي اراده مې وکړه چې راپای سوم بیا به خوب خراب وي خوب ولې څنګه خراب وي نو ولاړ ولاړ وی الله تر دې چې سهار شو نو چې څنګه راپاسېدو نو ما ولاغه پی ورکړو اللهم ان كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك یا الله دا کار ما ستا د رضا د لټولو لپاره کړو ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخره یا الله د دې کاڼي د لاسې چې به موږ مصیبت راغلی دی نه موږ بس رب العالمین هغه کاڼي لرې کړو ور کړی چې خبره مې دې پورې کول چې د مور پلار سره ښه کول مصیبتونو نه د وتو لار ده موږ کله کله نظر داسې واچوو که نه چې اخر څه چل دی چې زما دا کاروبار نه چلیږي اخر څه چل دی چې زما په مزدورۍ کې مزه نشته نو موږ داسې ډېر مختصر نظر واچو نو بیا ځان راته سم دغه ښکاري دا ابوبکر صدیق یا عمر بن خطاب چې موږ کې خو څه کمی نشتي جو اخر به سي نو ځکه پښتانه داسې ووایي او دا جمله غلطه ده چې اخر به ما څه ګناه کړي چې الله زه رانیولی یم زه تاته دا وایم اخر به موږ څه بندګي کړي داسې خبره ده یو سړی اخر به ما څه ګناه کړي
لکه د چې د سره څه ګناه کړې نه ده خو چېرته یوتی شوی نه وي بای د الله را نیولې ده کیدی شي دې جملې ته ګوره ستاسو د اوسه پورې سوچ نو دې ته چې سوچ وکړي د دې مطلب دا دی چې زه خو ګناهونه نه کوم زه ګناهونه نه کوم خو چې دا به کله زمانه ګناه شوي چې الله زه را نیولې نو چې هغه ته وګورې نو سحر نه ماښامه پورې به دې په ګناهونو کې ډوبي خو چې سخته راشي یاره وي ګوره موږ به کبه ګناه کړي هلو تپوس دی ګورې ته دې ګناهونه پاکي چې ته دا وایې چې ما کومه ګناه کړې ته دا سوچ وکړه دې ټیم کې سوچ دا دی چې یاره ګناهونه مې ډېر شوي دي نافرمانیانې ډېرې شوي نو ځکه خبره مې دې پورې کولې چې موږ دا نظر ډېر مختصر اچو که موږ پکې لږ لرې تلې او دیزې ته پکې راتلې چې د مور پلار سره زما معاملات څنګه دي دغه پېژنې که نه پتهنې چې تاسو به دا قصه اورېدلې که نه بهی ما یو پیر باندې کړی موازو صحابي دی حارثه ابن النعمان رضی الله عنه او ډېر عجیبه روایت دی حارثه ابن النعمان دا حدیث امام حاکم راوړی دی ګوره عائشه رضی الله عنها وی رسول صلی الله علیه وسلم وی یو پیر زه جنت ته ننوتم یو پیر زه جنت ته ننوتم فسمعت فیها قراءه نو ما په جنت کې قرت واورېدو چېرې څوک قرت کوي تلاوت کوي وی مای چې من هذا وی راته وویلی شو چې حارثه ابن النعمان دا حارثه ابن النعمان رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم بیا سو پیری دا خبر وکړه کذالکم البر کذالکم البر د مور پلار سره ښه کول دغه ځای ته سړی رسی د مور پلار سره ښه کول دغه ځای ته سړی رسی د حارثه مشهور په دې د مور پلار سره به ډېر ښه کول جنت ته رسول صلی الله علیه وسلم ننوتو د هغه تلاوت یې ور وکړه غواړئ چې جنت ته ننوځي د مور پلار سره به ښه کول او هغه خیرې به تاسو ته یادي هغه حدیث امام مسلم راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم ودوي وی رغم انف ثم رغم انف ثم رغم انف پوزه دې ککړې شي معنی هلاک دي شي هلاک دي شي هلاک دي شي درې پیرې صحابه کرام وی من یا رسول الله اخر څوک درې پیرې تاسو دا خبره وکړه وی من ادرک ابویه عند الكبر احدهما او کلیهما فلم يدخل الجنه چې وسړی دواړه مور پلار په بوډاوالي کې رالاندې کې یا یو په کې رالاندې کې او دی بیا هم جنت ته لاړ نه شي دا سړی دې هلاک شي نو د مور پلار سره ښه موږ په دې کوو دی وجي دي او یو عالم تیر شوی د امام ابو الليث السمرقندي رحمه الله هغه ډېره ناشنا خبره ذکر کړې ده ډېره ژوره خبره هغه وایي که چېرته الله او د الله رسول موږ نه یې منع کړی که نه د مور پلار سره د بدو کولو نه لکه نه قرآن کې دا بحث وي نه په حدیثونو کې نو وي دا خبره خو په عقل سره معلومیږي پوه نه شوئ تاسو کې څه مطلب شي یعنی عقل چې صحیح عقل وي او صحیح فطرت وي بغیر د دې نه چې ته د الله خبره واورې بغیر د دې نه چې ته د پیغمبر خبره واورې ته د علماو نصیحتونه واورې عقل فطرت زمیر انسان ته دا وایي چې د چا نه چې ته پیدا یې د هغه سره به ښه کې د هغه سره به بد نه کې زناور هم نه لیدلي زناور ته هم پته چې دا زما مور ته او هغه مور ته هم پته چې دا زما بچی دی که ته پې ګزار کوې ته پې حمله کوې په تا حمله کوې نو څنګه یو مسلمان چې د عقل خاوند دی او بیا دینی پکې م اورېدلی دی دې څنګه به د مور پلار نافرماني کوي زه په دې اخره کې د سلفو د دین د مشرانو یو څو ویناګانې یا یو څو د هغوی کارونه د خپل مور پلار په اړه هغه ته ذکر کوم چې تاسو پوه شئ چې هغوی به د مور پلار څنګه خیال ساتو یو خو ما دا خبره ته ذکر کړ یو امام تیر شوی دی محمد ابن سیرین رحمه الله کلنا کله موږ درس کې تذکره وکړو دا محمد ابن سیرین رحمه الله ناشنا عالم و امام د ده مبارک کې راځي چې کله به مور له کپڑا اغسته پلار یې مړو مور یې ژوندی وو نو ډېره پسته کپڑا به اغسته
دی خط وګوره د مور سره ګرځېدو په بازار کې یو ځای کې معلومات بل ځای کې معلومات چا دې ته پوسې کولی وي چې زویم چې داسې کپړه وله وانهلم چې هغې د لاسه دې ته تکلیف ورسي او چېرته به آواز د هغې په آواز باندې نه اوچته وو او عجیبه ده راځي ده په تاریخ کې چې کله به دی د مور په خوا کې ناست وو بل چا به ولیدو درېمګړي نو دی به داسې ناست وو چې هغه درېمګړي به پرې ګومان د مریض وکړو د بیمار به یې پرې کوو مریض مې لیدلی که څنګه ناست یې عجزه غوندې کې غلی خبرې ډېرې نه کوي ګوره ته چې کله دغه ته نه نوځي که نه بیټک ته د بیمار پکې خصفا پته لګي چې دا سړی څه دی بیمار غلی ناست یې داسې مړاوې دی چې به د مور سره ناست وو نو ګومان به پیدا کېدو چې دا څه دی دا بیمار دی او مونږ خبره ذکر کړې وه قرآن کې راغلې ده الله وایي واخفض لهما جناح الذل من الرحم د هغوی په مخکې به وزرې څه کې هغه به کته ساتي وزیر یې کته ساتل هغه ته دي او دغه شان یو عالم تیر شوی دی سعید بن عامر رحمه الله هغه وایي وایي زما یو ورور و هغه ټوله شپه تهجد وکړو به شپې ولاړو تهجد یې کول او وایي زه لږ یو مې د مور خپې مې چاپې کولې یو څه کې لګیا دی تهجد کې بل امور خپې چاپې کوي او وایي زما نه ده خوښه چې زما دا شپه دې د هغه په شپه بدله شي یعنې د هغه تهجد نه مور خپې چاپې کول غوره دي ولې اوس ما په دې پوه کوي زه عبادتونه خو دواړه شو دی ولې دا شپه د هغه سره نه بدله هغه هم امر د الله دی چې شپې لږ ودرېږي الله ته دا هم امر دی او تهجدو کې د الله رضا نشته صحیح جواب باندې نه ورځي تاسو ټولې چې کومې خبرې کوي زما په سر سترګو دا ټولې برابر دي غلطه به د دوی بیا د مرګ او ژوند پته نه لګي او د دې سړي د مرګ او ژوند پته لګي د کېدی شي د بیا تهجد به رشپې له ونهږي عبادت دی نو تهجد کوم څه دی اوس پرې راغلی دی جواب دی تهجد نفلی عبادت ته د مور پلار خدمت کول واجب دی تهجد څه دی نفلی عبادت ته که ته ونه کړې الله به تا نه رانیسي او د مور پلار خدمت کول په تا واجب دی نو ځکه دی وایي چې زه د خپله شپه د هغه په شپې سره دا نه بدلومه الله اکبر دا یو مشهور عالم تیر شوی دی منصور ابن المعتمر دا ډېر غټ عالم او د وخت خلیفه دته ویلي وي ته به قاضي شي دته وي منصور ته به څه شي قاضي شي خو ده نه منله نیکان خلک د دې نه ډېر ځان لري ساتي ویلي که کمی زیاتې وشي ټول ورځ جګړې دي مسلې دي یو شی ده بشي ډېر ګران کار دی والله دا بس خلک وکړي د علماو مزید دي ده ته څه ښکاري چې دا صرف په یو مزیداره کرسۍ ناسته ده او ایسي دی او ښه ښه خوراکونه دي دومره لویه ذمواري ده که نه زه درته په الله قسم وخورم چې که چېرته ما لیدلی وی که نه چې د پښتنو کې قرآن او حدیث بیانولو والا او حق دین بیانولو والا او د دوی خیر خوا ډیر وې ما په دې زمره ده ناسته خوښولم نه تاسو به تشتي ولي ځکه چې کله ما یو خبره قصدن عمدن غلطه وکړه کنه نو څومره خلکو ته چې زما دغه ګرس یې ټولو به الله زما نه تپوس کوي وړه خبره
یو سړی راشي ما ته وي ما ښځې ته دا وي دسې مو دسې مو دا به طلاق وي که نه به وي زه ورته وایم او طلاقه ده او که دا نه وي ښځې ورته وایم طلاقه نه ده او که دا وي میراث مسله راغله زما دومره ستا دومره برخه رسي او که دومره نه رسي او دسې پسې ځه ځکه به نیکان خلک د سوال د جواب ورکولو نه د قضا او فیصلو نه ځان لرې ساتو نو منصور هم ځان د قضا نه لرې ساتو اوس دکه نن سبا که زمونږ د دورو چاته وایي ته به قاضي شي خوشحالي نه کله بې هوشه شوی دی اره قاضي یو دغه وي منصب وي لکه اوس د ریاض قاضي یا د مکې قاضي هغه عالم چې هغه په مکه کې د قاضیانو مشر دی دا معمولي منصب دی د جو سړي ته وویل چې راشي اوس که موږ ته چا وایي ته به قاضي شي که تاسو څوک وایي بغیر د علمه بهم ورځي خو چې اوس د کرسۍ باندې سړی کېږي چې را قاضي څنګه کوي نو هغه ته ځان لرې کو لرې کو لرې کو او د ده مور ډېره بد اخلاقه وه د دې منصور مور ډېره بد اخلاقه وه او در ته ووایم کله ګورې د الله داسې امتحان شي په سړي چې مور پلار ولا بد اخلاقه ورکړي نو بس بیا به حق نه وي اوس مسله لکه ښه سخته شوه حق به ادا کې او ګزاره به سره کې د دې بد اخلاقۍ د لاسه نو اوس ګوره عجیبه سي چې وشو دا مور ډېره سخته وه او ډېره سي جبوره ښځه وه دی اوس ناستې د ملګرو سره منصور ناستې ملګرو سره ټول علما راغلي دي سوچ وکړه چې د حاکم وخت یو کس د قضا د منصب دپاره غوره کړی دی به څومره ګټه علي وي نو د ده خواته غټ غټ خلک راغلي دي او ناست دي بس د مور دې زړه ته دا خبر راغلې ده چې ده ته دا دغه وایي د وخت مشر چې راغه نوم ابن حبیره او دی نه وایي هغه به ځینې خلکو مخکې راووته منصور یې دا څه کیسه دي شروع کړې ده ابن حبیره وایي چې ته به قاضي او ته کله یو وې کله بله وې راوی د دې کیسې وایي چې ما منصور ته کتو چې دی به څه وایي وایي هغه دا سر دومره ټیټ کړی و چې دا ګیرې په دې سینه او په دې غېږ کې لګېده او چې کله دې مور دا ټوله کیسه ختمه کړه د خلکو به مخکې وایي هغه ورته اخره کوي صحیح ده بالکل صحیح ده سبا نه به ځم دا د مور پلار سره ښه کول دي دا ناس څوک دی ورسره خوا کې څوک دي مور د خلکو په مخ کې راوځي زمونږ ته خو چې ته پلار غریب په لاره کې د یو ملګري په مخ کې غوسه شي یو اسمان په سر روانې وي دا ګوره ما ته یې ما ته یې دسې ما ته یې دغه دغه خو پرېږده بعض عار او شرم محسوسوي چې د ده دا پلار خلک د ده سره یو ځای ویني ولې وایي موږ لږ تعلیم یافته یو زمونږ کپړې د کاټنې زمونږ سپلۍ تورې او دا خدای چې بوډا دی سپین ګیرې دی پوخانې نو منصور وایي سر نه دی اوچت کړی او دا سر یې دومره راکته کو چې دا ګیرې په دې غېږې کې پرته وه او بیا اخري جواب مور دا ورکو وایي صحیح شو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه خو ډېر نصیحتونه نقل دي یو د هغه نه دا خبره هم نقل ده چې یو کس قتل کړی یو کس ته وژلی شي هغه راغې بیا ګرځېدو چې دا به څه کېږي او دا به څه کېږي نو هغه ده وایي وایي که مورې ژوندۍ وې یا پلار یې ژوندی وي او ده ورسره ښه کړی وي دا ګناه ورته الله بخښله دې ته سوچ وکړي دا ګوره ډېره ګټه خبره ده ما ورته غواړو چې زموږ د ګناهونه الله وبخښي که نه که د چا مور پلار ژوندي نو د ګناهونو د بخښنې موږ سره یو ګټه لاره شتي د هغوی سره ښه کوه رب العالمین به ستا ګناهونه به بخښي ربيع ابن خثیم رحمه الله دا پوهانو علماء و نیکانو کې تیر شوی هغه په دې مور پلار دومره مینو چې کله د مور پلار دنیا لاړو که نه او په لاره به څه شی پروت و او ایمان موږ ته دا وایي اسلام کې دا ادب دی چې لاره کې تکلیف دی شی به لرې کې هسې بیا هغه زړې خبرې له راځو د درس پاوله کې ما ته اوس ته څه ویلي
چې سو پوری دی دین ته نه واپس شوی کنه دسی دین او مذهب دی لیدلی دی چې تا ته داوی چې په لاره کې یو غنه پرتی یو شیشه پرتی چاړه پرتی کاڼی پروت هغه سیډ ته کړه چې په دې موږ عمل وکړو په دې دین څنګه معاشره به نو دی به د دې لارې نه به چې شی به چې پروت تکلیف به ورکوو که نه دا به اوچتو او بیا به سي وي دا د پلار دپاره دا د مور دپاره یعنی دی کې به هم د ثواب نیت د څه د چا دپاره وو هغه د پلار دپاره او مور دپاره علي بن الحسن د حسن رضی الله عنه زوی علي او د علي بن ابي طالب نوسي هغه به د مور پلار سره یو ځای خوراک نه کوو چاو چې وایي څه د مور پلار سره یو ځای خوراک نه کوي ته خو نیک عمله سړی وایي کله مې اراده وشي چې وکړم خوراک خو بیا مې زړه ته یو سوچ راشي هغه سوچ دا دی چې که زه یو پوټی یو شی راوالم یو نړۍ جوړه کړم د دوی په هغه ځي نظر او زه بې مخکې شم نو دا ماته مناسب نه ښکاري کیدی شي دا ما تا ته ډېره عجیبه ښکاري خو دا د مور پلار سره هغه ښه کولو کې هغه اوچتې مرتبې دي لکه اوس ته د پلار سره ناست یې او لوښي کې غوښه پرته ده او د پلار په یو ټوکړه باندې نظر دی او هغه ته راوایه دی کې څه ګناه شتي نشتی گناه ده الله خودتا نره نیسی سکی تا خود اگر دزلان نه خبر او گوره دی دین داره تا دیده مناسب نگنی چه دا پلار پا یوشی نظر شی و دا مور پا یوشی نظر شی واقع تیزر آوالا خب پلار بتا تا ووی چه زمان پا دی نظرو مور بتا تا ووی اگو خود بدن نگو خبری که تاله در کئی خود تا با سرم خاکی چرا کی دی شی دوی دا دیتا زورتو کی دی شی دوی دیتا زورتو ذکر دا نصیحت یاد کی ایاس ابن معاویہ تم پا سلفو کیو کس تیر شو کل چیر دا مور مرشو نو دیری جڑل نو چاو توی اولی جڑل اگو توی کان لی بابانی مفتوحانی الی الجنہ مال اللہ دا جنت طرف تا دو دروازی را کردی دو دروازی کولاوی نن پا کیو دروازه بنده شو دا جنت تا ننو تو دروازی دی او سه خوش قسمت او په موږ کې چې هغه ته بره دواړه دروازې کولای بیا په هغه پسې هغه یو دی چې یو دروازه ورته کولای او چا سره یو هم نشتي او دې کوشش هم نه یې کړی د هغوی دروازې کولو او د هغوی سره د خو کولو څومره لرې پاتې شو یو دا خبره به ته ذکر کړم دا خو په دې زړه ولیکې او نن یې ځان سره تحفه ویسئ یو عالم تیر شوی دی ابن مهران دی ابن مهران ته عمر ابن عبدالعزیز هغه خلیفه چې دی مشهور هغه ورته نصیحت کړی وی د هغه چا سره ملګرتیا مه کوه چې د مور پلار نافرمانی کوي نو هغه ډېر تعجب وکړو وی دې کې څه کمال دی چې د مور پلار سره نافرمانی کوي ته ورسره ملګرتیا مه کوه دې څه مطلب شو هغه ورته وی چې د دغه غټو انسانانو حق ادا نه کړو ستا څه خیال دی چې ستا حق به ادا کړي او ستا سره ملګرتیا وکړي ډېر ژوره خبره کړې چې یو سړی د مور پلار حق ادا نه کړي دومره غټو انسانانو نو دی به د ملګري حق ادا کړي چېرته هم نشي ادا کول دا نصیحت د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله چې مه کوه ملګرتیا د هغه چا سره چې هغه صحیح چې هغه د مور پلار نافرمانی او د مور پلار دا موضوع چې سړی دي صاحب بیانوي ډېره اوږده موضوع ده خلاصه ده چې د مؤمن بنده خوی دا دی چې دی د مور پلار سره احسان کوي او د مور پلار نافرمانی نه کوي الله رب العزت دې د کم وروڼو خویندو چې مور پلار ژوندي دي الله دې ورته طاقت ورکړي چې د مور پلار سره ښه وکړي او د کم هغه چې مړه دي الله رب العزت دې هغه وبخښي زمونږ ټول مور پلار دی الله وبخ او الله دې هغوی قبرونه د جنت باغیچې وګرځي او زمونږ نه چې کومه کوتاهي د هغوی په حق کې شوې ده الله ربالعزت دې موږ ته د هغې بخښنه وکړي او الله ربالعزت دې د مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي خصوصا الله دې په پښتنو باندې خپل خاص رحم وکړي او الله دې زمونږ په علاقو کې او زمونږ په ملکونو کې امن او امان راولي او د پښتنو زړونه دې الله یو بل ته پاک کړي
او د پښتنو غربت او غریبی دی الله ختمه کی، د پښتنو نه دی الله فحاشی، ظلم، دوکی، دړه کی، قتلونه، ظلمونه الله دی دا ختم کی. او الله رب العزت دی یو خسته هوا او سیلی د امن و امان راولی. ان شاء الله پر روان درس کې به د مؤمن بنده نور خوونه ذکر کوو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. فسبب